بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، امید لرم تاسو روغ جوړ او خوشاله وي او ژوند په مزو کې. دوستانو، اسلام آباد کې و سړی خپل خزینه بدل اخستلو د پرم اغه د مور سره ناجایز تعلقات جوړ کړ. دا واقعیا څنګه ده؟ که تاسو د واقعي باندې ځان خبرول غواړئ، مونږ ویډیو ځان ته تر اخره پورې وګورئ. چې کوم مونږ ملګري مونږ په چینل باندې نوی دي، هغوی د مونږ چینل مخه ځان ته سبسکرایب کړئ، ټلو نشان دی وي چې مونږ راتلونکي معلوماتي ویډیو هغوی ته په اسانۍ سره ملا شي. دوستانو، دا واقعیا د اسلام آباد ده چې یو سړی سره خپل خزینه بدل اخستلو د پرم ولې چې هغې ښځې خپل دفتر کې یو کاسر ناجایز جایز تعلقات جوړ کړي، اور هغې نه بعد خپل خاوند ته ویلي چې ما نه د غلطي شوې ده، ما معاف کړ. هغه سړی هغه ټیم کې هغې ښځې ته څه ونه ویل، اور وروسته هغې د مور سره ناجایز تعلقات جوړ کړو. هغې نه ویډیوګانې جوړې کړې، هغې نه تصویرانې جوړ کړو، اور هغه ویډیوګانې اور تصویران دغه بیا دغه خپلې ښځې ته وښودل چې دا وګوره، دا د مور ته، دا د زه یم، اور مونږ دا غلط کار کړی ده. ځکه مې وکړو چې تا خپل دفتر کې چې خپل کولیګ سره چې ده دا غلط رشتہ دې سي جوړه کړي. اور دوستانو، دې ټیم کې چې څه ټیم کې دغه خپل خوخي بیماره کړه، هغې نه بعد دغه ټول ویډیوګانې اور آر یو چې خپلې ښځې ته وښودلو. دوستانو، دې نه زیات به انسانیت څه وشرمیږي. داسې کارونه مونږ کوو چې هغې نه انسانیت شرمیږي. دا کارونه خو انګریزانه نه کوي چې کوم کارونه مونږ را نیولې دي. اخلاقیات نه غورځېدله کار چې دا هغه به نن سبا مونږ کوو. ولې چې مونږ اسلام نه، دین نه، هر یو چیز نه مونږ لرې شوي وو. که مونږ خپل دین نه نه وای لرې شوي، نو دا واقعیات به نه کېدلی. یوه ښځه چې دا هغه کم عقل بوټی دی، هغې نه غلطي وشوله، ته هغه کار به دې کړی چې اسلام دې بارې کې صحیح په کار دغه اسلام باندې چلېدلی وه. دا شي دغې حل راوتلی وي. دا خو څه حل نه دی چې ته خپلې خواښې سره غلط تعلقات جوړ کړي. هغې نه بعد هغه دې حد پورې بوزه چې هغه بیماره شي، هغې خاوند جم دی وي، اور دا خبره پوره خاندان کې خورا شي. نو هغې نه بهتره ده چې په طریقې باندې ښځه یې پرېشي وه، او دغه داسې کار وکړو چې ځان ته دښمني وګوره. کېدای چې خپلې ښځې د لاسه د دنیا فانی نه لاړ شي، څنګه چې کراچۍ کې دا واقعه شوي. دوستانو، ما ته لګي چې دغه ته خپل سیفټي ضرورت ده. دغه چې کوم توره وه، دا هغه چې کومه توره دغه وایي چې زه ډېر زیات تورزن یم، نو اوس به دغه ته دغې خبرې پاته ولګي چې ښځې د مور سره تعلق دې جوړ کړو، هغې ښځې سره ته اوسېږي، نو تا سره به کېږي څه. دوستانو، دغه ته خپل سیفټي ضرورت ده. ما خو دا رایه ده، تاسو دې بارے کې څه رایه ده؟ تاسو کمنټ سیکشن کې خپل رایه ضرور وکړئ. وسلام.